کوز در خال کې پړم بزل د طلباتو ترمنځ یو خوندوره دستوره تر سره شو چې پکې د ساينس آرت او کلچر په نوم طلباتو ډېر زړه راښکونکي ساينسي آلات ماډلز او تجربات وښودل دستوري نور احوال د طاهر سلطان خیل په دې رپورت کې تعلیم د انسان کاله دی او د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم ارشاد دی چې د علم زده کړه په هر مسلمان نارینه زنانه فرض ده هم د دې قول تر مخه د کوز در خال په یو نجی تعلیمي اداره کې د ساينس آرت او د کلچر په نوم راټوله دستوره تر سره شو چې پکې د سکول طالباتو ډیر زړه راښکونکي ماډلې او ساينسي تجرباتو خودل دې طالباتو باب خیبر فیصل جمعات او نور یو شمېر تاریخي مقامات په داسې ډول جوړ کړي وو چې ورته کتونکي د شاباشي ورکولو بغیر تللې نشو دا په دې کې ډیر زیات سکلز موجود دي ډیر صلاحیت تونه موجود دی خو دیو ته یو پلیټ فارم پکار دی دا ماشومان به انشاء الله مخ کیږي او دسی پلیټ فارم مختلف وخت کې به مونږ دی ماشومان ته دا اکټیویټیز به مونږ ارګنایز کوو او دا ماشومان دا سومرم چې پروجیکټس دي نو پدې کې د دې ماشومان په دې صلاحیتونو مونږ اظهار کولای شو د سکول طالباتو ذہانت او آرت تجربات د صفات وړ وو چې دا خبره په ډاګه کوي چې زمونږ د سیمې جنکو کې یوازې داخلي پخلی صلاحیتونه نه بلکې په عملی تعلیمي میدان کې هم د چانه رستو نه دي د دې مقصد دا دی چې کوم مونږ فیمیل چې یو مونږ خو مونږ کې دنه چې کوم صلاحیتونه دي هغه مونږ مخې ته راولو او دنیا ته دا وښایو چې فیمیل په اس فیلډ کې مشاته نشتی نه پاتې کیږي په تعلیمي میدان کې داسې کامیاب طالبات په عملی ژوند کې هم ډېر روښانه سباون لري د دې بنیادی مقصد دا دی چې مونږ چې کوم د ټیلنټ هغه مونږ وښایو ټول زمونږ چې کوم سکول هغه مونږ ته بار بار د اپورتونټی راکړي چې مونږ کوم خپل صلاحیتونه دي خپل ټیلنټ هغه مونږ وښایو او بار بار د میدان کې د مقابلې په میدان کې مونږ مخ کې شو مونږ خپل ټیلنټ وښایو د آرت ساينس او کلچر په نوم جوړ د داسې تقریبات او مقصد هم صرف دا وي چې د بچو پټ صلاحیتونه دنیا ته بډاګ شي او دیو په عملی ژوند کې د کامیاب ژوند تیرولو جوګ شي سرگرمیانی تجرباتی وی او که کتابی د طالب علمانو د تعلیمی پرمختګ د پاره ډیری ضروری وی د کیمرمن احتشام الحق سره طاهر سلطان خیل مشرق ٹی وی خال کوزدیر